اعتماد اداره ده چې د اړین دي قاضي موټر دا مړه کړي او د دې پروپرایټر دي ځنخاصه نو چې کوم ملګری زموږه حالت اوسېږي او تاسو هغه نفس تاسو غاړي نشته وایي پیسې خو تاسو خړېږي غړي کنه او تاسو لږې نو قاضي موټر ته هم هغه مدد ورشي او اته نه نه غاړي واخلي هغه یو ډیر اعتماد او ډیر ښه اداره ده چې کوم کارې وي بالکل صفا ستره اوس اوبار ما د ښه سره سره زموږه یو ډیر ښه ساوړي راخوږه او ډیر پټاخه خبر شو چیز مرکزی خود خسته شیر و تو آیا خود خود خودید به خبرو که زده کسی دویستا پرفارمیس تا علاوه ستا آواز موری دل گواری اسلام علیکم سنگه تاش تول زالیمان علیکم خبری خود کوئی که نداس دل پر مری لچی را گلیه اختر یوم بارش رو جید راوی سنگه
hidup pun.